بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، تاسو ټول ته په خبریز ماقام کې مونږ وایو ستړي مشه، او امید لرم چې تاسو به روغ جوړ یې، صحیح سلامت به یې، په خیریت به یې، په خپل کورونو کې بناسي. ځکه چې پاوباندې څلور بجې په اسلام آباد کې دومره تیز بارانو چې لټرلي ډېر زیات ښایسته بارانو. خو دا موسم چې دی کم کنه د پشه کال په دې کې که د پکې نه لږ اخوا دې خوا شي نو که ډېر هم بارانی هغه دوب او هغه سیادلي په انسان باندې راځي. خو چې د پکې د لاندې ناست یو موسم داسې شي نو بیا داسې لګي لکه چې الله تعالی خپل د اسمانونو اے سی چې دی هغه آن کړلو. خو شپې ډېرې زیاتې ښکلې دي الحمدلله، او زه به وایم چې باران یو طرف ته رحمت دی او بل طرف ته چې مونږ ګورو نو زمونږ په ملک هر کال چې کله پشه کال راځي نو مونږ چې واړه وو هغه وخت کې به مونږ په دې خبرو خو نه پوهېدو چې یاره د پشه کال په بارانونو کې داسې سیلابونه راشي، او بیا دغه علاقې نشیبي علاقې چې کمې دي، کم طرفونو ته چې دریابونه دي، نالې دي، او د اوبو ډېر زیات بهاو دی، نو دلته چې کم خلک اوسېږي، د دوی څاروي، د دوی کورونه، دا هر څه چې دی هغه سینوي سي. نو په دې خبرو به نه پوهېدو. نو مونږ په شکال ته په دې ډېر زیات خوشحاله وو چې باران به مونږ به پکې لامبو، خو مونږ به نه مور به نه پرېښو، دوی بچې دی کې به خلکو باندې تبې لګي، نو بیا به مونږ زد مد به مو کړلو. اوس هم نن هم چې باران شروع شولو نو مالکې بهر وړو چغې چغارې شروع کړلې، او هغوی باران ته بهر راووتل او ښه یې ولمبل. بلکې پنځه پنځه نیمو پورې زه چې کله کور نه راوتم هغې پورې باران ښه ښکلی بارانو. نو واړه باران ته ډېر زیات خوشحالېږي. خو چې بل طرف ته وګورو نو د خپلې غریبۍ د لاسه او د دې ملک د دې ترقي پذیر ملک د وجه نه، او زمونږ د سیاستدانانو چې کوم خپل کوششونه د خپلو کورسو دپاره دي، د خپل سیاست دپاره دي، او د خپل پاور دپاره دي، نو ډېر زیات مې دا زړه خفه شي چې یاره زمونږ د دې ملک پنځه اویا کاله وشولو تیر شولو، او مونږ نن هم هغه لکیر کې فقیر یو، مونږ نن هم زمونږ خلکو کې څه کمی نشته، ټالنټ کې زمونږ د خلکو په مینه کې، د هغوی په جذبه کې څه کمی نشته. خو مسله او مقصد دا دی چې کله زمونږ په واکداران چې کوم زمونږ دي د ملک کم اختیارات چې د چا په لاس کې چې څو پورې دی نه ویل شوي د ملک سره، نو هغې پورې د پاکستان ترقي چې دی هغه نه شي کېدلی. نو الله نه به دا دعا کوو، ځکه چې په دعاګانو باندې وایي چې ډېرې ډېرې بلاګانې چې دي هغه د مخې نه ورغړي. نو الله دې وکړي چې دې ملک له هغه خلک او ستاسو او زمونږ د خلکو د بچو په شانتې هغه ماشومان هغه ځوانان د دې سیاست ته راشي چې کوم د دې ملک دپاره سوچ کوي، چې هغوی د خپلو بچو دپاره او د خپلو نسلونو د ښه کولو دپاره نه، بلکې د عوام د بچو او د هغوی د نسلونو ښه کولو دپاره چې دی کار وکړي. او دا هغې پورې نه شي کېدی سو پورې چې دې ایوانونو ته، دې پارلیمنټ ته، دې سینټ ته چې دی د عام خلکو بچی نه راغلي. مونږ د خپلو بچو نه ډاکټر جوړو، انجینیر جوړو، بزنس مین جوړو، خو مونږ خپل بچی ته دا نه وایو چې ته سیاستدان جوړ شه. که مونږ د خپلو بچو ښه تربیت کوو او مونږ هغه سیاستدان جوړ کړو، نو یقینا چې د هغې چې کوم خوالی دی یا د هغې چې کوم فایده ده هغه نه صرف وطن ته، د وطن خلکو ته، بلکې آټومیټیکلي زمونږ خپل ځان ته یا زمونږ مور پلار ته به هم رسي. نو کله د دې خبرې هم سوچ کوي چې یاره هغه ماشومان چې هغه ډېر قابله دي، لایق دي، جینیس دي، هغوی له پکار ده چې هغوی سیاست کې راشي. او سیاست چې دی هغه عبادت دی، خو که په صحیح طریقه باندې کوي. د محرم ورځې شپې دي چې تاسو ټولو ته پته ده، او د روجو اهتمام هم خلک کوي. ډېر خلک چې دی پوره لس روجې نیسي، څوک درې روجې، دوه روجې چې دی عموماً نیسي. ډېره ښه خبره ده، دا د عبادتونو ورځې شپې دي، ښه ډېر عبادت پکې تاسو کوي. او د نیاز دپاره ډېر خلک چې دی سبیلونه لګوي، په سبیلونو باندې مختلف شربتونه وي. نو مونږ دا سوچ کولو چې احمد ته ما ویل چې احمد وایناوټ چې ته یو ښه شانتې مزیدار شانتې شربت چې دی هغه مونږ له د هغې ریسیپي راکې، هغې د پاره زو احمد شیر طرف ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. احمد څنګه یې؟ ته د همیش په شان ښکلې، د همیش په شان دی فرش، او د همیش په شان خوشاله. د شه د خپل ځان تیار کړی لکه سکول ته واړه نه سي. یاسین بھائی ده کنه چې کله کله د غزړنی هیر سټایل جوړو، کله کله نه دا زیات جوړنی لګې جوړ نو بس هغه پرون امراته وی بالکل روزانه داسه داسه کې نن به کیجوال وخای ما تم زه صحیح ده ټیک ده نن بیا راته وی داسه ما تم بالکل ټیک ته ما ته سم مسئله نشته. وای شکر دې چې پښتون یم، خپل یم، مستا 15 منټه په مالګي کبل کس یو یونی ما ګنټه درا باندې لګول بیا بدرته پته لګې دې. هغه ډاکټر حسیب ډیر خ هغه نن سبا ډیر خلک ورکې، ډیر خ ټایم ورکې، حسنین تم خ ټایم ورکې، خلکو ته ټایم او بل خبر دادا چې تاسو وی چې محرم دی، نو باقی دا چې دا ورځ شپې چې دی نو مختلف قسمه خبر مونږ کو چې خلک سنا سچ دی نو هغه په خیر چاته ورکي، نیاز ورکي، یا سی ورکي، یا شربت. او واړه واړه ما شومان چې دی نو هغه اکثر مالی تری چې کورونو کې ضد بکای شي مونږ ته راکې چې مونږ هم باندې سبي شربت جوړ کې راکې چې مونږ
روپے وہ لگیو اغا اغا جذبی تے چگوری نو بندہ خوشحالی او زبے مخ خبر ہے دا یو دسے فیل دے لکدی اغا سبھی سوشل بیہیویئر دے چے ماشومان پدی خوشحالی کی چے من باہر لاڑ شو چالا صبر کو نو اٹومیٹیکلی پوڑو کی یو خاد ڈیولپ کی بالکل دا سدا نو اغا پاہی کی مختلف لکدی زبم چے اسلام آباد غٹ سیکٹر نو ان سے تر اینڈ اپ ہوری ہے پنڈے شروع کے دو پورے مختلف زینو کے مختلف سبیل نو خلق لگے ہوئی خپل استاد مطابق بے پکے اس مطلب دار چے دا وسنگ وقت عرصہ کے ماڈرنزم راغو ہر سیس کے لگا راغو کنا چیز نو چینج شلو دیر زیاد او بیا دا سوشل میڈیا پ وجہ معنی رنگ پر رنگ ریسیپیز رنگ پر رنگ ریسیپیز راغو خاتم مخ کے بدا سوچ خلق با لکای دو قسم شربت کو یو بدا لیمو پانی بو یو بدا سر شربت یو بدا گوڑ والا او بالکل بالکل دا بو اس دا چے اس زے پ زے باندے دم رخصتا سبیل لگے سہا دی نشتا مونگ دا مسرچ چسی دی مونگ سر دی دا پارا پی دی بادام دی او دا دا محرم اہتمام وی دا نیاز اسپیشلی نو احمد تب اورتا حیران شے لگا لکہ یو خدا سی کنا چ منگا وایو چ لکا اسلام آباد کے ډیر مالدار مالدار خلق دی صحیح خود دا کراچی دا خلق کو چ کم زڑو ندی پر نظر و نیاز او پسند کمانے کنا اغد کتو دی لائک اغوی پورا پورا دا جوسز دا نہیں دا چ کم برانڈ دے دا ډیر مشهور او ډیر گران دا دی پورا پورا کریٹو نے راغستی او دا خلق کو گاڑو تے گئی ایک گاڑو تے دن پگ کڑکو وانے بدل در کے پورا پورا ڈبی پورا پورا کریٹو نا او داغے سرا سرا وہ چکم رج یا چکم د لنگر یا چ وطن نیاز وی داغے چکم اہتمامی نو دم ر شاندار وی چ الت چ کتے پ محرم کے لڑے او اسپیشلی یو پر ربیع الاول کے 12 ربیع الاول کے تب بے وی چ یز ہر کال دا دو ایونٹ شیدی دے بارے کراچی تلاش راش مودل تے کہ یو قسم 10 خف فیسٹیویٹی دے چادر سیلیبریٹی بالکل او یو دا خبرم دا چدل تے چې کم طریقے سره تاسو وای چې دې د پاره د امیر او د غریب د غنی په کار دا بس یو زړی هغه کوي او خلک ډیر زیات خطر کې سره پرونو ما دا خبره کوله ما لګونه غ د مام په مخ کې ویل چې دا یاري خبر لګونه کوم خو په کده چې زمام خوخي ریلی احمد خبره ده چې خلک تل کده سه بدت جوړ کی کنه اوس یو کس ته دا وس نه کیږي جی جی نو هغه باندې بیا لکه دا فرض نه دي ځکه زم په هغه خلکو چې کوم خلکو مالا الله وس ورکړي دي ګوره وس چې د چا نشته هغه باندې خو حج دے اغم فرض نہ دے صحیح ذکر چھے اللہ تعالیٰ دا وی لی دی کا نا احکامات دا دی چھے صاحب استاد چھے کمی اوکس دے صحیح تا شربت جوڑی گی جی اول بم دیرہ سے پی طرف تم لڑ چھے دن خبر اب کوئی ازماویل چھے سارا بد وز گلا سا شربت میں واچھے سور شربت او تقریبا درے چمچے وڑی صحیح دا او ام درے چمچے وڑی چھے نما پدے کدا چھے کم مخ کے نما لام دکڑی تخم ملنگا او آغا بادام دستان جو خپل خو خدا چھے سمرا پکے چھے بادام چھے سمرا چھے وئی کنا exactly او چھے سمرا چھے وئی تاسو پکے واچھے خب پدے کے جیلی واقعی دیر زیاد خون کئی اول زمام لکا نن چریشترا باندې وای نو ما ټوټلی تیاری چوا نو ما و نه حلیم حلیم هم خلق لکه ډیر او خوخی هغه بجوړ کو او بس هغه سره چي دینو لکه دا زیات خدای چي دا په دې موسم کې لکه پرون تاسو یو د نیاز چې کم یو لکه ریسپی ور رایس والا کر پلاو ویجیټیبل پلاو نو هغه تاسو جوړ کړل نو زمو چې هغه یو ریسپی ملو شل اوس یو داسې سیس چې کم خلک ګور ډیر خلک داسې دي احمد چې هغه طبيعت زما په شانتي ټیکنی شربت په جوړ کې او لکه په خلی د پاره درې دې نشي کنه نو هغه شربت به جوړ کی هغه جوړ کی خدا سنتي د پاره ټولو نه بهترین او خصيص دي او بل خبر او موسم هم داسې دي چې تاسو شربت ډیر جوړ کی شربت ډیر یخ وي کنه ډیر زیات دې کې څه شک دي نو غنښت خو او بل خبردار چې دا مونږه دا شربت چې دا ګلابي شربت یا سور شربت په دې کې واچو دا اسې مونږه چې اوس کو نو ریفریشینګ او خوښي نه هغه بندته ته محسوسيږي او خوشحالي او دا یو شربت داسې دي دا چې دوه شربتونه دي ریډ کنه اوس خو په کې ډیر راغلي خدایو داسې چې دې کې ستيویا
هغه چې کوم بوټي دي هغه استعمالیږي دا تاسو چې کوم استعمال کړي دي کې چینی نه نو دا لکه تاسو د پاره ډیر په دې ریفریشینګ وي چې دا تاسو هغه طبیعت ته کنه بوجل کوي نه بس نو دي کې به اوس ما صرف واور چې دنو اچوم دا نور د لګونې د مر مقدار کې مې کم ساتلې صحیح او کچ چا سره چې نو جېلی چې نو هغه هغه په جوړه کوي او فریج کې کوي وړا وړا کیوب کې کټ کوي هغه پکې واچوي هغه په لودي چې کوم سویانی دي هغه پکې فن کوي او هغه هغه به تاسو جوړونه مخایم ډیر اسانه باندې جوړيږي کاونټ فلور نه جوړيږي او خلګه هغه پروسس الک ټیکنیکل دی کنه ټیکنیکل چې نو هغه دي هغه چې او هغه ما اکثر تاسو ګورئ هغه بازار نه ګورئ ملاويږي جی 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 اکثر خلک بازار کې هغه نه ملاويږي او کپچر ملاوم شي تاسو ته بیا لکه دوباره هغه سه خوندنی چې څنګه پدې عام رېډیو کې چې کم وي بس هغه جوړول هغه لکه دغه هغه پدې کې هغه مچول شي نور تاسو خپل خوخه د پستا ملاويږي کاجو ملاويږي څو چار مغزم پدې کې چې نو خپل خوخه د چسم پکې او سیمپل او خو بهترین چې نو بیسیک چې دی هغه تاسو د دې نه چې نو هغه جوړ کې اوسمره ګلاسونه هم ته داسې لګي چې دا پورا جگ بجوړ کو پدې کې به نور واورم بچو مدا شي بس دې لپاره کافي چې نو بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده بیا به ټول چې دی بیا به ټول ان شاء الله چې دی من مزه سره به اسکو خجی نو د ریسیپی کوم چې د شربت واډي رو خلکو ته بچ دې د دین هم زیاتې لګي دا لګي سیمپل شانتي ریسیپی و چې کوم ته ایم شیر خو دل تاسو سره سمزدار شانتي ریسیپی وی او هغه تاسو موږ سره شیر کول غواړي نو ضرور د ټلیفون په لار باندې شیر کړئ تاسو ټول ته پته لري د خیبریز ماخام چې موږ خبره کوو د خیبریز ماخام د ترانسمیشن خبره کوو نو دا د شپګنی مونواله ونی مو پوری د ترانسمیشن تاسو ګوري د دې یو ترانسمیشن اوس الحمدلله د پی خبر نه هم تاسو ګوري او التنه هم دا چې د نشر کیږي دوه ورځې چې د اوس موږ دلته یو یعنی کې منګل او بوت پورز باندې به موږ دلته یو نن د بوت ورځ او پیر پورز باندې اوس موږ خیبر سحر وی هغه تاسو چې د اسلام آباد نه ګوري او هغه لکه موږ سره نیوز سټایل هم دی هغه کې انټرټینمنٹ هم دی انفوټینمنٹ هم دی پای کې ایجوکیشن هم دی پای کې اویرنس هم دی کوشش زموږ دا وی چې هغه کې تاسو هر یو فلیور چې دی هغه په سحر سحر کې چې دی ملاو شي چې تاسو با خبر هم شي او تاسو دا دوه غنټو چې کوم ترانسمیشن دی دا غینه تاسو خوند هم واخلي د خبریز ماخام چې کوم تھیم دی یا د خبریز ماخام چې کوم ائیډیا و زموږ مشر ویل چې د زنانو د پاره یو داسې پروګرام چې موږ دا غوي په حق لبانی خبرو کوو په هر لحاظ باندې کاغه دا غوي فیشن دی کاغه دا غوي کوکینګ دی کاغه دا غوي حقوق دی کاغه غوي رائټس دی هر یو سیس دا غي په حق لبانی مون خبرو کو د دې مونږه اهتمام پوره پوره کو یو طرف ته مونږه میډم بلکی سیف سره خبره کو هغه مون سره دلته موجود دی مونږه د دین او د اسلام په نظر کې دا ګورو چې اسلام چې دی هغه زنانه لا سمره حقوق ورکي او سمره عزت او احترام ورکي 1450 سال مخکې یعنی کې سوارلس نیم سو کال مخکې د زنانو حقوق نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم چې دی هغه بیان کړل او بیا په قران مجید کې سوره النساء کې چې دی ټول چې د هغه کم حقوق دی یا د هغه د ژوند چې دا غي نه کم چاپیر سمرم حدود دی هغه پاره کې بیان شولو د دین مخ کې چرته یو دین هم دومره احترام او دومره حقوق چې دی هغه زنانه ولنه دی ورکړي او سو کالډ زمونږ چې ان جی اوز دی یا سو کالډ چې د مونږ د یورپ امریکای خبرو کو چې الته زنانه او تړي رځاتا ازادي دا یا الته بالکل هم دا خبره چې صحیح نه ده سمره احترام چې د اسلام د نه چې د زنانه ورکړي شوی دی د دې په حق لبانی نه یورپ نه امریکا او نه بل سم ملک چې دی دا خبره کلیم کولای شي ولی الته که تاسو په کیو کې یا په لاین کې ولاړی کبل جمع کولو د پاره زمونږ دلته همیشلا ما پخپل زما سره پخپل سوسو پیری دا ایکسپیرینسز شوی دي چې یو نارینه ولاړی یو زنانه راشي نو هغه ته فورن وی چې خیر ده خور تاسو مخکې شي میډم جی تاسو چې دی بل جمع کوي لکه دلته خلک سیټ پری دي دلته خلک چې دی احترام کوي ډېر سہولتونه لکه د زنانو دي بهر ملکونو کې چې تاسو یې کنه البته نارینه ناسم وي هغه زنانه ته بالکل سیټ نه پری دي هغه به به دوی د برابرۍ حقوق غواړي نو دلته د دوی دلته انتظار وکي خو پاکستان کې یا د اسلام په نظر کې چې وته مونږ غواړو په دې ډېر زیات خوشاله شم چې واقعي د زنانو ډېر زیات عزت او احترام کیږي دا ډیپند کوي بیا په زنانه باندې چې تاسو خپل عزت کول غواړي او تاسو دا غواړي چې رستا سوک عزتو کې نو پاغه کې تاسو خپل یو پرسنټیج هم شامل وي ډیر خلک داسي وي چې هغه خپل عزت پچا باندې کولې نشي نو بیا ګيله دا کوي چې نارینه چې دی هغه صحیح نه دي زموږ د معاشره نارینه چې دی هغه په یو لحاظ ډیر خدي خو س کیپبیلیټی چې دی هغه زنانو کې بم خپل پیدا کول پکار وي موږ یو ور شان د مارو جي د مینه چې واپس راشو موږ سره بدلتا عروج انور موجود وي موږ سره نایاب مظفر موجود دي هغه سره په دې حق خبره کو پری کړو
مشوزل بیا تاسو ټول ته وایو په خبریز ما خام کې او د بریک نه وړاندې ما یو پوره تقریر چې دی هغه د زنانو د حقوق په حق لوانی وکړلو خو نن مونږ چې کوم خبره کو څنګه چې ما تاسو ته وړاندې دا ویل چې مونږ اکثر د خپل بچو نه ډاکټر انجینیر بزنس مین جوړو فوج ته ولېګو لکه مختلف داسې ډپارټمنټس زموږ ذهن کې راځي داسې شوبې راځي داسې فیلډ راځي مونږ کله دا سوچ نه دی کړی چې یاره د خپل بچو نه سیاستدان جوړ کړو سیاستدان هغه خلک خپل بچو نه جوړوي چې د چا ماما د چا والد صاحب د چا نیکه د چا بابا جی سو کم چې دی هغه په سیاست کې نو هغه یل کګورې تمانه پس وته چې دی لکه څنګه چې پیرانو دا گدی نه گدی نشینانی کنه نو هغه نه پس بل بیا بل باب خو عام خلک چې کم دی لکه زما استاد سو پشانت کم خلک چې دی هغه ولې د خپل بچو نه سیاست دان یا هغه باندې ولې داسې سبق نه وی چې هغه پالیټکس تراشي او بیا موږ جړاګانی کو چې دا خو نسل در نسل او ماغه خلک دی په موږ باندې چې دی حکومت کوي او ځکه زموږ په سیستم کې چې دی هغه چینج ناراضي خو نن به موږ ولی چې پروگرام چې دی هغه وومن امپاورمنت په حق لدی د زنانو په حق لبه موږ دا خبره کوو نو سٹارټ به اخلو موږ د نایاب مظفر ناول بوت ستړي مشي وي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه نایاب الحمدلله تاسو ښه بالکل تا روزه ده نه نو ولې داسې رو رو لګي وروج السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه وروج بالکل وروج د دې جواب را کوول د سینه چې ماته مې هم داسې وی چې تا وې کنه ریاکشن دې خره کو پوري تور باندې دا زما دوانه خوږې ملمنې چې دی هغه دلته موجود دی او ماشاءالله دوانه په خپل خپل فیلډ کې چې دی لګیا دی د زنانو نوم چې دی هغه روخانه کوي خو یقینا د دې شاته د دوی د مور پلار چې دی هغه مرسته ده دا غوی کاوشونه دي دا غوی کانفیډنس دی چې دوی دا ورکړی دی نایب دا راته وایي موږ د عموما د مختلف فیلډس خبره کوو لایک ته لایرې که نه نو ته پالیټکس ته ولې نه راتلی اول راته دا ووایه اول خو ما وی چې په کانسټیټیوشن باندې لو باندې ځان پوهه کوم نو بیا به ان شاء الله پولیټکس ته لکه زما بیک گراوند دیم پولیټکس ته کنه پولیټیکل او تاسو بدا ګیل نه کوي چې نسل در نسل هم دی را روان صحیح صحیح بالکل دا خبره ده خو دا چې زمونږ یو دا ذهن کې دای کنه چې موږ خپل بچو ته عموما دا وایو زما بچي بچي ډاکټر جوړ شي اب انجینیر جوړ سیاست ته موږ نه نه بچي ګوري دې طرف ته چرته لاړ نشي دا ولې دا یو پرسپشن داسي اغه ته داسي فیل کیږي کوم فیملی سټیوی چې مطلب سیاست طرف ته لاړ نشي چې اغه وی دي کې خاطر ډیر زیات نه ترټس پکې ډیر زیات دي کو ته انجینیر شي ته ډاکټر شي نو ستا خپل فیلډ دي ستا خپل جاب دي ته خپل کار لذي او راځي داسي بتا ته نورو پاډیانو نم ډیر زیات ترټس ملاويږي دمکانی برته ملاويږي او تاسو ته پتر مطلب نن سبا چې اسپیشلی پکې پکې کې کوم حالات د پولوشن اجازانانو چې باندې دماکي کېدل یا به باندې فایرینګ کېدل نو هغه هر څه چې وګوري کوم چې حالات روان دي په پاکستان نو کو دا چا بیک گراوند ویمو نو پاره کې هغه زیات تر دا کوشش وی چې کزه یو بچی چې تډیر زیات زیدو کې یا هغه کې زارو کې چې زم پولیټکس طرف ته نو ته اجازه ورکې خدای کوشش دی چې موږ دا دې نه اوساتو نو بد فیلډ نه دی ښه فیلډ دی او زمیم کو څوک صحیح طریقے سره پراشي نو ډیر زیات خدمت پکې کیږي دا عوامو خو چې کوم دا حالات دي سیستم لکه ظاهر ده کنه اوروج سیستم به څنګه چینج کیږي بیا چې مونږ پړه لیکه طبقه ستاسو په شانتي پالیټکس ته ناراضي او تاسو په شانتي په هجی نه کوي چې د هغه د زنانو نمائندګي نه کوي نو بس بیا به مونږ د شانتي بس ټول وخت په پروګرامونو کې خلکو ته به چې راپاس رايخ شي او دا تاسو حقوق دی او دا دي نو دا ولې دا مونږ د طرف ته نه کوي زمونږ دا مسله ده چې مونږ اول مونږ وایي laws laws who already the women par samunga constitution che kala jod ke dalo munga specifically the women articles and specially women tawarkal che da the women rights da humunga emunga po mashra ke laws implement ke dale nashi ala ka abas agal ta kitabuno ke pain ki di o bas written di aur da ga sambhal ke di munga se implement kau na da samunga masla da no super laws ne implement ke gi وومن په پولیټکس کې کوم یو سیس باندې چې تاسو عمل نه کړي او صرف زبانی کلامي مونږ تقریرو نه کوو او پاغه باندې مونږ عمل نه کوو لکه چې مونږ هر وخت یو کس ته وایو چې مونږ کوو مونږ کوو مونږ کوو او په خپل نه کوو عملی تور باندې داغي مونږ یو مظاهره نه کوو نو ډیفینیټلی هغه صرف په بینا باندې نه کیږي دا صحیح خبره ده نایب کومګه د زنانو خبره وکونو په پارلیمنت کې د زنانو څومره نمائندګي د زمونږ آبادی خود نارینه نه زیاته ده او نمائندګي ته وګوره دا سه کومګو ګور چې کوم هغه ریپرزینټیشن کوم نمائندګي دا نو هغه هر اسمبلی کې کوم پروونشنل لا کوم فدرل دا نو تقریبا 20% دا نو تاسو دې خپل اندازه والی چې 20% دغه ای خپل ریپرزینټ کوي خپل چې کوم ومن دي او هغه بادي سونه ډیره دا وای چې 54% نه زیاته شوه ده نو
او باقی ټول چې کم دی غو مینلی نو دا چې تاسو ته موچ مطلب فدرل کې دا نېشنل اسمبلی کې نغم 20% دا کو بیا موږ پروفیشنل اسمبلی ته وګورو نغم 20% دا مطلب ایچ هاوس چې کم دی کنه نو کې 20% راځي کغه سېنات ته کغه نېشنل اسمبلی دا کغه پروفیشنل اسمبلی دا صحیح اوس موږ دغه نمائندګی ته ګورو کنه اوروج شلکه دغه نمائندګی دا نو آی د دومره ډېره آبادی د پاره زخاریو کې خو موږ سبقونه ویل سلک ډېر رمضان پوه کړو خدای زموږ حقوق دی موږ باندې څوک لاس نشو چته ولې موږ ته دا څوک نشي کولای دا د زیات تر چې سمره لکه حقوق ضبط کیږي یا غصب کیږي هغه دی زمونږ د کلو زنانه یې وی وی زنانه نه نه لس لس یو لس یو لس بچی انیمیک وی هغه ته د خوراک هغه ته د صحت دا ټول او هغه غریب د دینه خبر هم نه لکه څنګه ساروی بچی راوړي د سیاغوی بچی راوړي بس او هغه کې چې ورته څوک څه خبرو کې نو مشران زنانه بیا سوي وی دا موږ د څه وخت نو تیر کړي دا تاسو دا سینیا ځبنی نو د دغه زنانو نمائندګي قبول د پاره د پارلیمنت زنانو چې کومه الیکټشي وی دي چې کوم موجوده هغه څومره فیصد پورې چې د خپل یعنی کې یو ذمہ داری خپل کریکٹر پلی کړلو چې وومن پر کوم سیټس پارلیمنت کې لکه سپیسیفای شوی دی چې دا سپیشل لکه موږ کوټا دی کنه وومن مسله دا دی چې کومه پارټي چې الیکټ شي هغه ګورنمنت تر شي وومن چې کومه غو سلیکټ کړي آی وومن د کاس پر نه هغه د خپل پارټي ریپرزینټ کوي نو ما ته خو لګي چې بالکل 0.5% هم د وومن د کاس خبره نه کوي دغه صرف خپل پارټي او خپل پارټي چې کوم لیډر دي هغه تعریفونه بس خپل پارټي ریپرزینټ کوي دی ار نات فار د کاز اف وومن صحیح یعنی کہ کزمو 20% ہم کما آبادی دن اغه هم بدا سیو غنو چ لکا غن اغه هم نشتا اس کد زنانو د پارلیمنٹ کی د کانسٹیٹیوشن کی خبر ہو کو قانون سمرا یعنی کہ زنانو لا دا پروٹیکشن ور کی یادا یو سہولیات ور کی یا سمرا حقوق ور کی چاغا سیاست ترات لیشی اغه پارلیمنٹ ترات لیشی څنګه چې لاسټ ټایم موږ یو پروګرام کې خبر کړې وه چې آرټیکل 25 چې کوم دی 1973 کانسټیټیوشن والو نو غوي چې میل او فیمیل دواړه مطلب برابر دي اکورډینګ ټو کانسټیټیوشن مطلب د آئین په سترګو کې هغه دواړه برابر دي نو هغه شرایط به چې کوم کنډیشنز دي نو چې هغه کله د نېشنل اسمبلی ممبر جوړیږي یا پروونشنل یا سینټ نو هغه کې دا دي چې هغه مینټلی او فزیکلی فټ وي او د پاکستان سټیزن دی وي او هغه ایج دی نېشنل اسمبلی د پاره د 25 کالو نه کم نه وي او د سینټ د پاره د 30 کالو نه کم نه وي نو دا خو میل او فیمیل دواړو کښتا خو بیا ډیر زیات هغه دا وی چې مطلب یو فیملی وی او کو پاره کې فرض کو نارینه اولاد نشتا نو بیا هغه خپل فیمیل چې کوم دی غلړي را موقع ځکه نه ورکړي چې هغه ته پته نه چې مطلب زه یو زنانه او درومه الیکشن تا نو هغه خپل علاقې نه داسې وایبز راځي چې مې به دي زنانه ته ووټ ورنه کی نو هغه په دې ځمانه بیا خپل پارٹی پرسینګ چوروش خبرو کړه چې ډیر زنانه داسې چې خپل پارٹی ریپرزینټ کوي بس صرف یو سپوکس پرسن لګې د پاره جدي به موږ وړه شانتي دمالو او زب د دې خبرې امید کوم چې زما سمونه زنانه دی وخت پروګرام ته ناسي هغه ضرور کال وکړي او په دې کلبانی هغه هم زموږ سره دې بحث کې په دې خبرو کې شامل شي وړه شاند مالوجي د مینه واپس راځو د ستړي مشوا یو ځل بیا تاسو ټول ته مونږ په خبريز ماقام کې نن مونږ خبره کوو د زنانو پارټیسیپیشن یا د زنانو نمائندګي د پاکستان په سیاست کې ولې دومره کم ده روج دا خبره براولوم دا کوشن مو کوچ یو خو یو طرف ته مونږ وایي چې 20% تا او بل طرف ته مونږ دا خبره کوو چې دا نمائندګي سیوا کیږي نه دومره لو ولې ده ریزن یو خدا دې چې څنګه چې موږ وویل چې وومن پالیټکس ته خلک هغه راځي چې چا الریډي یا ما په پالیټکس کې یا مطلب کوم دا یو روایت جوړ کړي او دا زموږ روایت او بل خلک په دا ډارې کې چې وومن چې دې مطلب وومن دا سي کنسیډر کوي چې وومن کریکٹر اسسینیشن نه خلک ډارېږي وومن دا ډارې سکیورټي تھریټ سي وومن دا او مطلب موږ سم وومن ته دا سي سکیورټي انوایرنمنت نه دا ور کړی چې خلکو یا فیملی چې دې کوم زموږ په شانتي فیملی دی هغه دا سټیسفای شي چې چلو وومن دا پولیټکس تلاړه شي نو چې صرف اور دا خبره دي نو زيره خبره ده نو دا خبره مطلب دا شلو عروج او نایاب چې کوم وخت کې تحریک پاکستان ازادي و د دې مطلب دا رچ هغه وخت کې خو زمونږ چې کوم زنانه وي کای کې محترمه فاطمه جنا مون خبره وکو کای کې رانا لیاقت علی خان خبره مونږ وکو کپاغه کې مونږه شایسته اکرام الله خبره وکو لکه ډېر هغه زنانه چې هغه په تحریک ازادي کې بھرپور یعنی کې خپل یو نمائندګي او خپل کریکٹر پلی کړلو او هغه زنانو یعنی کې د ډیر لر لر نه به هغه جل سولر اتلی هغه به زنانو د پاره بیا چې کم تحریک ازادۍ نه پس چې کله هندستان پاکستان جدا شولو پاکستان کې چې کم خلک مهاجر رالل یا چې کم د هندستان نه هجرت وکړو
اغوی د پاره بیا اوسیدلو هسپتال ایجوکیشن دا غوی مرسته دغه زنانو وکړله اغوی خو بچی دی په پرده کې به مراتلې په صادرو کې به مراتلې بې صادرو به مراتلې خو د اغوی خلک ننم عزت کوي بالکل نو وخت سره سره یعنی کې مونږ دومره بد تهذیب شو چې مونږ د خپلو زنانو هغه شانتې ریسپیکټ نشو کولی مونږ د یو پارټۍ د پاره د یو زنانه چې دی هغه کیریکټر اسیسینیشن کو او بیا مونږ چې دی په هغې باندې اوی که نه چې هغه مونږ بدنامو چې دا یو ډېر ایزي ټارګټ دی خو که مونږ دې خبرو ته ګورو نایاب چې لکه د دې خبرو نه مونږ یریږو چې یاره که مونږ سیاست د دې مطلب دا دی خلک وایي سیاست عبادت دی خو چې بل طرف ته مونږ ګورو نو مونږ وایي نه نه دا یو داسې شعبه ده چې نه خپله لور خور دې طرف ته پرې نه بالکل سبا به پسې خلک خبرې کوي یو داسې یو داسې نو دا بدلون به څنګه راځي دا به مونږ ټول عمر به مونږ بس دا ګورو چې نسل در نسل به دا خلک راځي او هغه مالداره خلک چې د هغوی په تھاؤزنډ ډالرز کې د هغوی چپلې وي نو به د غریب بني ادم څه سوچ کوي هغه ته څه پته ده چې اوړه په 100 کیلو دي بالکل اول خبر خدا دا چې مطلب زموږ چې کوم نارینه دي نو یو طرف ته خو هغې دا دعوه کوي چې یاره آسما جهانگیر چې ده مطلب هغه زما ډېره فیوریټ ده او ډېره نره ښځه ده بالکل او بېنظیر چې کوم ده نو دا وګوره هغه د مطلب پاکستان لومبی وزیر اعظم ولینه بعد څوک بل فیمیل رانله خو بیا هغه طرف ته وګوري نو بیا خپل کور چې کوم ماشومان دي نو هغې له ایون د پرایمری نه بعد هم د ایجوکیشن اجازت نه ورکوي هغې خپل مایند دونه راتنګ کړي وي دونه دغه کړي چې هغې دا غواړي چې زموږ ماشومانې بس سبق دی یا اووی یا دی اونوی ټیک ته زه دا نه یم چې بده خبره ده قرآن پې اووی هغه هم صرف د دې د وجهې ته پته ده چې په دې به الله ګناهګاري قرآن پی وی او زیات تر دغه چې کوم هغه سوچي کوم هغه پلان وي نو هغه دا وي چې بس تیر واده شي نو زمیم کو یو طرف ته یو نارینه وي چې یاره اسما جهانگیر یا بېنظیر نو هغه هم فیمیل وي هغه هم په سیاست کې وي خو دویم طرف ته لرې ورسره یو تصویر وستې کنه نو هغه اخبار ټوکړم کټ کې هغه هم په کور کې فریم کړی بالکل او چې ته د 1987 تصویر به یو هغه به نوی نوی په فیسبوک باندې په انستا باندې لګولي کنه چې زه دې سره ملو شوې ما او بل طرف ته کوم ګورو نو وستې مطلب هغه تاسو کوم فیمیل خبر وکړه کو فاطمه جان اشوا کو بیگم لیاقت علی خان شوا هغې چې کوم ریسپیکټ کو به خلکو نو هغې کې پخپل داسې ځای وو چې هغې به بل انسان له دا هغه ورکوو چې زمونږ د دې ریسپیکټ وکړو هغې له خپل ریسپیکټ ورکول غوښتل راتلل به ته اوس چې زمونږ کومې زنانه دي نو زه به پوینټ آؤټ کوم نه خو ډېر خلک به پخپل هم پېژني په نېشنل اسمبلی کې هغې غالب او میر تکی میر والا کارونه شروع کړي یو بل ته هغه جوابونه په شاعرۍ کې کوي نو دا خو څه خبره نه لګي نه د میل لپاره نه د فیمیل لپاره بالکل صحیح او سبا داسې موږ د خپل سیاست نه لیو لوب او ټوکی جوړې کړي زموږ په مختلف ملکونو کې په د پارلیمنت چې کوم اجلاس وي پاغه کې ډېر ډېر واقعیات کیږي خو په حیثیت اسلامي جمهوریت پاکستان موږ لټولو کې مخکې خپل اخلاق خکول پکار دي د کنزلو جواب کنزل بالکل هرگز هم نه دی او اسپیشلی هغه خلک چې کوم نمائندګۍ لپاره راغلي دي دا ډېره ښه خبره وکړله نایاب چې لکه مونږ په وړو باندې سبق وایو بیا مونږ وایو چې هغه زنانه خو ډېرې ښې وي د خپل کور زنانه یا ماشومانې د قرآن سبق مونږ په زنانه دومره وایو چې مونږ یې په ترجمه نه پوه کوو چې کله هغې د قرآن سبق وایي نو د دنیا سبق هغې دپاره بیا هېڅ نه دی ځکه چې پاغې کې چې د الله کوم احکامات یو هغه پاغې ترجمه باندې پوه شوله نو خو د خپل حقوق نه خبر شوله چې مانه کو الله دا حق را کړې دی مالې په وراثت کې حق را کړې زما د نکاح حق زما سره دی زه په خپل خوخه خوله اغستې شم که یو نارینه زما سره وهل ټکول کنزل وینا کوي زه دا غې نه خوله اغستې شم زه عدالت ته تلې شم دا ټول سیزونه زموږ په دین کې موجود دي خو موږ دا غې نه زنانه نه خبرو وی ډېر سبق وی بیا مازغ خراب شي بالکل د نمائندګي جی تاسو پټ شانتي आवाज هم ټکړلو نو ما شربت چې نو بالکل تیار ده زه غواړم چې تاسو دا سر کوم بالکل جدا خبره دا ډیره خبره ده دومره اخ یخوال د دې چې نو لته را ورسېدو او دا دې په لګ تیز رنگ ده دې بیل کو نه پکې ده دې زیات پکې دا زیات پکې چې نو ځکه ده چې څه خلک داسي چې خو خاګ کم لکه خوري یس کی نو بیا دې هې د پاره لګونه کم په مقدار کې پکې تاسو اچي څه بيماري کې دل شي اسم ډایټ بس ټیس ورډز د سي چې هغه تلک خواګه زیات فیل کی زیات فیل کیږي نو ما خدای چې زوی مچ نه کله تاسو خوک سیس خوره یا دغه نو دا داسې کوي چې کم از کم هغه لکه ګوره اوس آیس کریم شولو چاکلیټ شولو پاکي خو کمپرومایز نه دی هغه خو واقعي ډیر سویټ خوند کوي خو لکه شربت شولو سکنجبین شولو یا کھیر حلوا شو زم چې پاکي کې لګ مناسب شي نو هغه کې مې جمع سره خبره 100% چې نه هغه ته نه اګری کومه خو زه بیا آیس کریم تاسو په یقین کوي انا سنډي پورز ما آیس کریم خوړل او ما صرف یو چمچ خوړل ها او هغه وجه دا چې هغه وجه دا کنه هغه بیا دا هغه د پاره شو هغه ډیر لک لایټ والا چې دی
ناغه چون کی نایاب عموما دا خبره کی جزه خواګه نه خورم نو هغه هی د وجنه ما داتا سره لګ لایټ جوړ کو صحیح تاسو چیرې دی نه خپل دی لازم خواګه پکا لک کمول پکا دی هغه د کپلو سره میچینګ ول میچینګ ول صحیح دا جزاک الله احمد ډیر ډیر مننه او استاد بشانتی نارینه هغه رونه دی او هغه کزنز دی او هغه فرندز دی الله تعالی دې هر چاله ورکړي امين سوما امين جزاک ځکه چې ابوی کنه ظاهر د سوسايټي کما چې سیستم چلیږي هغه ظاهر ده د نر او د زنانه په وجبانې چلیږي او هغه خور او ورور وي او یو بل سره ډیر زیات خه دا غوي تعلق وي او یو بل مرسته کوي نو یقینا هغه ایجوکیشن دی هغه نور حساب کې دغه سره سره که خزه خاوندي او د یو بل ریسپیکټ یو خان انډرستانډینګ دی نو دا کور ماحول ډیر زیات خوي مونږ د نمائندګۍ خبره کوله د زنانو نمائندگی د زنانو زمون په پولیټکس کې سم ټایم پر دی هم ماته یو خیال دام راځي ک په کور کې یوه زنانه لته ریسپیکټ ورکه او اغه له د اغه د احترام حقيقي درجه ورکه نو د کور نور کسان چې کم وي ک اغه خواخه ده ک اغه سخر ده ک لیبرونه دي ک اغه ستاسو بچی دي اغه به هم د اغه زنانه ریسپیکټ کوي د کور مشر ک زنانه سپکه کی او اغه کنزل وینا یا د سپکه خلای یا چې دی اغه دغه اډو حیثیت نه مني نو اغه ټولو ته سپکه شي په دغه وجبانه ک مونږ د پارلیمنت خبرو کو ک مونږ د خپل بچو د لونو د زامنو یو شانتي د تفریق ساتو چې دا زوی دی د لور دی کې کم یو تکړه زبې چې دی پولیټکس په ویم په سوشل ساينسز شولو یا نور ډېر دغه دی زما ذهن نه یو د پولیټیکل ساينس شولو دا سيزونه به په خپل بچو باندې ویم او هغه به دی فیل تر راځي نن کومه دا سوچ کړو نو کې دی شي چې راتلون کې 20-25 سال کې دا سیس چینج شي تاسو ته څه چینج محسوس کیږي ځکه چې تاسو ګوره سټوډنټ یې یونیورسيټي کالجز تاسو خپل چې کوم فیلډ دی پای کې دا تبدیلی تاسو ته محسوس کیږي چې را روانه ده انشاءالله چې زه خپل کور خبره وکم زما فیملی کې زه فرست وومن چې دا سه اون کیمرا را روانه ده نو زما پلار چې هغه ډېر پروګرسیو سوچ لري او چې ما ته دا فیلډ چوز کول او پولیټیک ما پولیټیکل ساينس ولې ده ځکه چې ما هغه ته پته و چې زه مطلب کانفیډنٹ یم زم اون کیمرا جګه دلې شم کې دیشي قبل جنې هغه ته د اجازه نه نو ما ته لګی چې نن زره غلیم سبب زما دوی درې نورې کزنز راځي په غنه بل یو وخت سره به پیرنټس هم پروګرسیو سوچ کې دیشي شروع کې چې نن زما ابو کو سبب نور ابو همو کې بالکل صحیح نو آی فیل کې چینج به راشي ان شاء الله صحیح نایاب اوس جنکه مونږ وایو چې هغه دی راشي لیکن نمائندگی دیو کیا ہو دی پولیٹکس تراشی زنانہ دی سپیشلی راشی کاغا میرڈ دی کاغا ان میرڈ دی ایون کاغا دی وقت دی ایجوکیشن پر پروسیس کی دی خوبیہ دی زنانہ سا ذمہ داری جوڑی گی زکر چی زنانہ اٹ سیلف کا نا کدہ مونگ دا مذہب خبر ہوکو کدہ معاشرے خبر ہوکو پاگی بانی سا قیود و حدود ہم بلکا نا چاگا بدہ دی خبرو خیال ساتھی کمې داسې خبرې دي چې تاسو وایئ چې یو زنانه تکاغه هر یو فیلډ ته راځي او سپیشلی مونږ د سیاست خبرو کا دي خبرو خیال ساتي ټول ناول خو زویم چې اغه خپل ځان ډیر زیات مطلب اغه احتیاط کول پکار دي حفاظت کول پکار دي ټول ناول لغه خپل لهجه چې کومه ده نو دام نه چې زما امي خبره خپل کې جب په زیاتې لوري کم سے کم خپل لهجه لګه سخت ساتي مطلب اغه سره خپل یو خپل ډیسټنس ډیسټنس ساتي چې هر انسان اغه سره دومره مطلب فری خبرې نشي کولای چې اغه سره خبرې کولو نه مخکې غي وزل سوچ کوي چې دا خبره کوم نو پته نه دی به مخکې سري اکشن راځي څنګه چې ما تاسو ته وی زمونږ میډیا چې کم دا یا چې زمونږ کم دا ټیک ټاک او دا سيزونه میزونه دي تدې په دې کې غټ لاس دی چې ما اوس خپل باندې ما تاسو وی زمونږ نه لمه خو زه خپل باندې غي ډیر زیات سپورټ کوم زماري وخت خو غي یو فیمیل پارلیمنٹینیر تا یو شیر وی او دا غي د خبرې جواب غلا په شیر کې ورکو او هغه په ټیک ټاک دونه وایرل شوی و دونه وایرل شوی چې په غي باندې په لکونو ویوز راغلو په لکونو لایک راغلو لایکس راغلو نو دا خو موږ خپل زنانه چې کم دین او دا غي عزت خپل باندې خرابو چې مطلب هغه کو میل چې کم دی غل دغه خبري جواب په شیر کې ورکو نو دا خو ستریقه نه جوړي یعنی کې زنانو لدا پکره چې هغه په ذهن کې همیش لدا ساتي چې یاره زنانه ما ته ټولو کې مخکې د خپل عزت خیال ساتل بالکل عزت پکره دي زما د الفاظ او د خبرو چې کم یعنی کې هغه سوي ورته زما احتیاط کول یا چې دا هغه چې کم سلیکشن دی هغه سلیکشن داسې پکار دی چې دا هغه نه بل بنی ادم ته تب صحیح خبره کې او هغه نه به باقی یو ډرامه به ته جوړه شي بالکل او بل خبردار
چې کم فیلډ کې د کم کار د لپاره انسان راغلی پکار دی چې هغه سټریکلی د خپل هغه کار سره کار ساتي بجای د دینه چې مونږ له نورو خبر وترو دی چې مونږ په خپل چې کم ایم دی په هغه ګول د لپاره چې مونږ بهر راوځو مونږ یو دا کار کوو او تاسو غوښتل خبر وکړه چې اول بچي د پری انډیپندنس ایرا کې وومن په پالیټکس سره تلل او د ډېر عزت او په ټیم سوشل میډیا هم نه و اوس خو هر انسان ته اجازه ته فیک اکاؤنٹس دی چې دا ریسپیکټ کی کمی راغله دې په وجه هم زما په سوشل میډیا د چا صحیح شناخت نه چې دا سوکتا زما مرزي ده چې زه چاته څه هم وایم په ما کې دونه همت نشته چې خپل ریئل نیم یوز کوم او زه چاته وایم بالکل نو ماته لګي چې دا سوشل میډیا فیکٹر په یو شانت خو خبره هم دا اویرنس پاره خو بل شان دې په وجه نه ریسپیکټ کې کمی ډیر زیات دي نقصانات هم راغله او سومرم چې اپس راځي اسپیشلی دسي ملکونو دا چې چرته مونږ وایو چې التا د اسلام خبره مونږ کوو ډیر اپس هم په دې بیسز باندې جوړیږي چې د دوی چې جنریشن دی اپ دې کارونو باندې اخته کوي زمونږ په ټیک ټاک باندې بچرته یو ویډیو چې دی هغه بچرته د اویرنس هي او هغه نه پس په ټوله دنیا اداکار ده یعنی کې لایک د هر یو کس دا شوق دی چې زدي بس شاهرخ خان کرم زدي محمد علی کرم زدي فلانه کرم لایک په خپل ځان یعنی د خپل شخصیت نه علاوه هغه ځان نه سم جوړي هغه بچي دی غاني وي اب غړيږي یعنی کې د پاکستان ټیلنٹ چې دی هغه دې پوره پاتې شوی دی چې هغه صرف او صرف خپل غړا چې دی هغه په کناري نه یو که زنان نه دي لکه هغه ټول دا شرم راغسته دي چې هغه بل سن کوي خو غاني وي او پاغي باندې بداغوي واکو نه او پاغي باندې بداغوي ير هغه یو کار کوي چې د هغه څه فائدې او هغه ستاسو د شخصیت یو داسې ریفلیکشن وي چې خلک وي چې اور ډیر خکارې کړي دي نو کان لیدا سيزون یوز کوي خود دې یوز چې دی هغه په صحیح طریقه باندې کوي موږ وړه شانتي دمالو د مینا واپس راځو شي جی سړی مشوا یو ځل بیا تاسو ټول ته خبرې زما خام کې خبرې ترې مونږ دا کوو چې مونږ د زنانو د تعلیم خبره کوو یا مونږ د زنانو د مختلف شوبو خبره کوو داوی د حقوق خبره کوو نو وای نوټ چې زمونږ په کورونو کې چې کمی زمونږ لونه دی بچیان دی هغه سبق وي او دا غوي رجحان چي دی یا دا غوي توجه چي دی یا دا غوي چوایس چي دی هغه پالیټکس وی سیاست وی او مونږ غوي ته چې نن بچي دا خو خفیل نه دی او دلته چې لاړی خلک بدر پسې خبرې کوي او دا سی بي ظاهر ده د یو خ کوز د پاره ډېرې زیاتې قربانیانې ورکولې کېږي بغیر د قربانۍ نه خو تاسو خپل ایم ته خپل ګولز ته نشئ رسېدی که یو ډاکټر دی هغه یو جنې د هغه ډاکټر جوړېږي نو د هغې دپاره هم اول چې کوم ایجوکیشن کمپلیټ کړي د میډیکل هغې نه پس بیا څلور کاله د هغې هاوس جاب وي او په هغه څلور کاله کې د هغې ګونه ورانه شي بالکل لکه کنه چې دا غي چې کم صحت یا ختم شي دا غي چې او دا غي د پاره غ د شپې د ورځې ډیوټي یانې کوي نو مونږ د شانت قربانیان د سیاست ته پاره ولینا مونږ زم ماين ولینا میک اپ کیږي ایون کومګه پولیټکس پاره یا سیاست پاره س قرباني وکړو اګه به چې کوم خه خبرې مطلب اګه چې کوم خد هغه به صرف زما پاره نه هغه به د پوره قوم پاره چې پولیټکس کې مونږه پولیټیشنز خای کا جنې کا الګ هغه چې سخه کارو کې هغه به ډاکټر پاره هم خای د انجنیر پاره هم اور ایز ا ہول پورا سوسائٹی پارا کومنگ تا پتہ نشته چې مونږ ولې په داسې فیلډ باندې انویسټمنٹ کوو په داسې فیلډ باندې مونږ خپل بچان ورته پریپیر کوو چې هغه فائدہ صرف هغه ځان ته صرف ذات ته بي ډاکټر او انجنیر زغه خو چیک اپ کول شي خو بلډینګ جوړول شي خو هغه اویرنس نشي راوستل یو قوم نشي جوړول یو قوم نشي دا صرف پولیټیشنز کول شي نو مونږ ته پکار دي چې مونږ خپل بچونه اوسې ایز ا پولیټیشنز یې ټرین کول شي دا هم یو ډیر خفیل دی اور دې نه سوسائٹی کې چینج امر او یقینا زموږ د پاره صرف واحد الله رہی دغه دا نایاب کومګه د فاطمه جنا خبرو کو نو د اغوی روډ چې هغه بیرستر او کلی اعظم محمد علی جنا اغوی خپل لایف سټایل پرې خو دلو اغوی چې کله تحریک ازادي او د پاکستان د تحریک او د ازادي چې کله دغه شروع شول تحریک نو اغوی ته علامه اقبال په 1905 کې خط لیکلو چې تاسو راشه یو دلته د مسلم لیگ او د مسلمانانو چې دی د تحریک چې دی هغه تاسو مشر جوړ شي اغوی خپل چې دی یو ډیر الیټ کلاس اغوی هغه وخت یو سټایل اغوی ډریسینګ او اغوی د خرچو لکه چې کم حساب کتاب اغوی په هغه زمانه کې د یو کیس 500 روپیز هغه سره چې هغه ګور د نن 75 سال لم زیات خبرو شوله او اغوی هغه هر سپې خودل قرباني ورکړله او دا اغوی خور د اغوی سره دا اغوی خور ډینټیسټ وا او اغوی ټول عمر یعنی کې د خپل رور ملګرتیا وکړله
هغه سره بیا سوشل چې کله هغه د صدارتي انتخاب د لپاره ودرېدل نو هغه سره هم هغه وشول چې مونږ نن د کوم خبرې نه یری بالکل ځکه چې یو طرف ته یو ډیکټیټرشپ خبره وا یو طرف ته چې فاطمه جنا وا او بیا د هغه هم ډیر زیاته یعنی کې د هغه کردار کوشي وشول د هغه لپاره ډیر د خبرې چې تصور بند نشي کولای صرف د پالیټکس لپاره نو زما په خیال کې تاریخ چې دی هغه وی کنه چې تاریخ په اپ کو دوهراتی ہے اذان ریپیټ کوي نو زمونږ په ذهن کې دا خوف ناشته چې که زمونږ زنانا پالیټکس تراله نو ټولو کې مخ کې خدا چې د خاندان د بیزتی به جوړ شي بالکل فلانی لور چې دا نن فلانی ځکه تقریر کولو جی او دا سی وو مخالف پارټي ورته دا چې کنزل وکړل دا سی وکړل دی خبرونه مونږ یې بالکل بل خبره دا چې زمونږ په ملک کې دلتا سچ روان دی په پالیټکس کې یعنی کې چې د نارینو سره چې کم دا چې زبردست لیډران دي چې عوام دا وی په لپاره خبره کوي د اوی سره چې کم کیسه روانه و نو دا ایکسپیرینسز چې دی د دې په وجه باندې مونږ ډیر زیات یې ریګو چې موږ چې پرې دا دا چې سدي بس دوی دی کوي خپل کار بکې نو د دې په وجه نن پاکستان 75 سال نه پسم چاینا زمونږ رسته زار شو مخکې لاړو بالکل بالکل بنگلاديش زمونږ جدا شولو اغه نن دا غو اکونومي زمونږ ډیر زیات ښه ده کومه د هندستان خبرو کونو د دنیا انځمه کښ پګم ټولو کې بیسټ اکونومي ده دا غو او مونږ نن هم سیلاب رانه کلی ویوډل سیلاب رانه ساروی ویوډل کله زلزلہ راشي چې دینو چتون راخلا شولو اوس بس چلګي نو دا د هیستوري نه تر اوسه پوری مونږ پزړه کې دا یاره ناشته ده کنه مونږ لکیر کې فقیر یو نه چې کوم مین خبره ده کنه نو ډیر خلک د هیستوري نه واقف هم نه خو هغه خپل ټایم ویسټ کولو د پاره ډیر زیات تیار ناشته دا اوس تاسو څنګه خبر کړل دا کمی نخري پیخې او د یو اکټر فالو کوا او د بل کوا او د غسټایل کوا د دې پزې کو دي د خپل توجه په خپل مستقبل ورکړه کنه یا پاکستان حوالی د پاره دی لک سوچو کو دا سینه نه چې د خلکو کې ټیلنټ نشته بالکل زما امي به ماته کنه نقله وی مطلب چې تاسو کلاس کې هغه سره دومره زړه مستړی کا کنه تاسو سره ډیر زیات زړه ستړی کې چې کله فسې کومه او کور ترا شي بیا تل وړه وړه خبر باندې اوس درځي نو ماته به امي ویل د دې دماغ سره سیوا دي ما وته وینم ما یو ځای کې ریډ کړو چې انساني دماغ چې کم دي نو دا 1.5 کی جی دي نو زما یو خبر ما ار چاته کوله چې څومره دماغ مطلب زما دي دومره د بلم دي دومره د بلم دي الله تعالی ار چاله سنه صلاحیت ورکړي دي چل یو استعمال کی بالکل چل بل فیل کی خو هغه تاسو په دې سیس باندې ویسټ کوي چې نن به زدا سخکاره مو هغه وخت چې یو بیا غدا سي وختو کې لاس هغه کې نو هغه باندې تاسو خپل انرژي ویسټ کوي نو کم سي کم دا بدل لسته کې دي لکه واقعي لکه لایک د هر انسان دا چې کم پیریډ دی کنه 10 ټو 15 ایئرز افټر دټ به دا هر څه ختم شینل موږ ګورو هغه غ کلاسیک فیسز چې هغه کده هالیوډ وو کده بالیوډ وو چې هغه نن خلکو ته یادم نه دي بالکل لایک دا سي سوفیا لورن یو دا سي یعنی کده هالیوډ دا سي اکټرس وا چې د هغه په خندا باندې په دنیا لکمړه کېدل او دا هغه پوسټرز به خلکو په کورونه کې لګول دا هغه د مرګم زمانه او شولې چاته یادم نه ده بالکل خو کار هغه کوي لن موږ د فاطمه جنا خبره کوو نو ولې موږ دا خبره کوو چې هغه د خپل رور سات ورکړلو هغه په پولیټکس کې څومره چې دی دا وکړل ځکه چې هغه یو داسې کار کړو چې هغه ننم د یادولو ده نو یو داسې کار پکار دی د نایا خبره بالکل صحیح ده چې خپل انرژي چې دا په فضول کارونو باندې م صرف کوي په دغه اکاونټس باندې په دغه سیزونو باندې یو داسې کار وکړي چې دا غینه اټ لیست یو دوه کسانو ته خو چې ګټه ورسی خب زبه مچ دا هم یو لوبي ده ستاسو په کور کې یا په کوم کورونو کې چې واقعي د چې د انټرنیټ اکسس دی کنه هلته ګور واړه یو بل ته ناشي ځانته به دغنی ولې یو بل ته ناشي چې کوم کورونو کې پابندي ده چې مور پلار کې نه هغه کې دی دا موبایلونه بالکل نو هغه خبرې هم کوي هغه ډسکشن هم کوي هغه دی یو بل سره خپل پرابلمز چې دی هغه هم شیر کوي خو چې کوم زګونو کې مونږ وایو کنه شتر بے مهار چې هغه تاسو پرې خودل نو بیا هغه چې په کوم سمت لاړل بالکل چې کوم طرف ته لاړل نو خبره صرف او صرف دادا چې دا دومره کیسې او دا دومره خبرې چې نن موږ کوو دا صرف او صرف د زنانو د لپاره پدی حق لبانی موږ کوو زمونږ زیات آبادی چې دا هغه په کلو کې ده او په کلو کې چې کومې زنانه دي هغه ته الریډي د تعلیم ډیره غټه مسله ده زمونږ رونه چې کم دي کدا غوي پلاران دي که خاوندان دي ډېر جنې کوي داسي چې دا غوي په میټریک کې بدونه وشي اغه نه پس که خاوند مړ لدا سپورټ ورکړي چې ته سبق ویل غواړي زه پتا سبق ویم او داسي بشمیره خلک دي چې دا واده نه پس غوي تعلیم کړي دي غوي غټو غټو شوبو تر رسیدلي خو سپورټ ډېر زیات ضروری دي تاسو بس وایي چې یار زمونږ د ویلج څومره زمونږ پاپولیشن دي اغه نه هم یو رڼا راتلی شي اغه نه هم یو چینج راتلی شي بالکل چې الته زمونږ پاپولیشن ډیر زیاته زهره خبره ده پاپولیشن چې ډیر زیاته او هغه چې پروډکټیو پاپولیشن یې هغه اتوماتیکلی
کنٹری ته کنٹری اکانومی بیلنس کولی یا کنٹری اکانومی گرو کولی کې ډېر اهم کردار ساتي اور د کلو نه زیر خبره ده کلو چې کوم خزی هغه ته الته سړې ملکی اور الته د جنډر گیپ یا جنډر ډسکریمینیشن ډېر زیات دی یو سړې کپ سړیانو ته یا چې کوم مشران دي زمونږ د کورونا هغه ته دا ویلل پکار دی اګه ته دا ریلایز کول پکار دی چې کته په خپل زوی باندې سبق وای لور باندې هم سبق وای د دې رائټ ته بیسیک رائټ ته ته څنګه دا ګنا کولې شي که په دې دنیا کې نه په هغه دنیا کې خو بهتر نه پوس اوکی اور دا ریلی دا چې کوم د کلی والے خلک دا ډیر زیات ملاګان او ریلیجیس دي نو پکار دی چې مونږ د ته اسلامیک ریفرنس سره وایو چې جنکو دا رائټ ته اور دا صرف دې پر نه د مونږ پورا ملک پر پروډکټیو سبې ته دلی شي نو ماته لګي چې کلی پر چینج پر پکار دی چې مونږ التا چې ملاګان سره دې هغه ټرین Exactly. دا خبره چې کما او یو کله زمونږ د ممبر نه چې کما خبره راوځي نو نایب اگر زیات اثر کوي کنه د خلکو په ژوندونو باندې نو زمونږ یو بد بدقسمتی هم ډیره زیاته ده کنه چې زمونږ په دغه علاقو کې داسې سکالرز نشته ما مونږ مخکې دا خبره کړې و چې ټیپیکل چې زمونږ دینی کم خلک دي ډیفینیټلی هغه سره به هم علم وی ډیر علم به ور سره وي خو یو سکالر چې هغه پراپر هغه فقه ویلې وي هغه ته د حدیث ته کتابونو پته وي هغه ته د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د سیرت پته وي ورسره ورسره د قران پوره تفسیر او ترجمه معلومه وي نو پدې کې د انسان نجات هم ده او پدې کې د انسان د ژوند خوشحالي هم ده خو بدقسمتي دا ده چې الته مونږ صرف او صرف پدې خبره کوو چې د زنانه پرده بالکل ډیره خبره ده زنانه د پاره پرده راغلي دا واغه د پرده کې اوسې کې نو ډیره زیاته خي د خود دین علاوه هم د هغه حقوق دي سروې نه دي هغه یو انسان دی هغه ته د هغه حقوق ورکړي شي وروج را خپل خبره وکړل چې په دې دنیا نه نو هغه دنیا کې به موږ جواب ورکو چې موږ د خپل لور ولې به تعلیم اوسه بالکل نو د دې د پاره زموږ چې کمرونه دي یا زموږ مشران دي د کلو چې کم مشران دي د هغه د ډېر غټه ذمہ داری جوړیږي نایب یو سربراه چې وي او هغه یو اوت واخلي د دې خبرې چې زه دا اوت اخلم دا ذمہ داری به زه پوره کوم لکه څنګه چې تاسو په خپل فیلډ کې اخلي چې تاسو وایي چې موږ یو کار کوو نو هغه به بالکل د قانون په دایره کې بالکل نو دغه سرپرست چې کم وي دغه سربراه چې کم وي په د باندې وړي رغټه ذمہ داری وي نو آیا زما په خیال کې کاغذ خپل ذمہ داری نه پوره کوي نو هغه جواب دی دی بالکل هغه جواب دی دی او کوغه د کور مشر دی کغه د چا والد صاحب دی یا مشر ورور دی نو هغه ته دی دنیا کې یا دی ټایم کې یا په کور کې سو کوشن را سکول والا نم وي نو څنګه چوروش خبر وکړه هغه یو ورځ خو به مري ضرور او الله له خو به خبرې بیا جواب ورکړي ځکه چې د بل انسان خل تلفي چې کومه ده نو هغه الله نه معاف کوي مونږه حقوق الله ته خډیر ګورو حقوق له بعد ته بالکل نه ګورو د خور حق و خو د رور حق و خو د مور حق د پلار حق نو مونږ نه دا یری چې مونږ به یو ورځ دوه الله ته د خبرې جواب بم ورکو چې ما داسې داسې ولي کړی دي اگزاکټلی جی د خبرې ما خام وخت شه دی اثر ته ورسېدلو زمونږ د دې پوره خبرو او د دې ترانسمیشن د دې مقصد صرف دا دی مونږ دومره چې د کمال علم نه ساتو خو مونږ چې څومره ساتو هغه تاسو سره شیر کو چې د زنانو حقوق چې کم دي که هغه په کور کې دي که هغه په مدرسه کې دي که هغه په سکول کې دي که هغه د واده نه مخکې دي که هغه د واده نه پس دي که هغه د رور سره دي د پلار سره یا د خاون سره د هغې ادایګي ډېره زیاته ضروري ده ولې چې دا الله تعالی په تاسو دا ذمہ داري اچولې ده خپلو خپلو ګریوانونو کې ضرور ګورئ او د خپله تجزیه ضرور کوئ چې چېرته تاسو نه ظلم ونه شي مونږ له اجازت راکړئ انشاءالله چې ژوندو بیا به تاسو سره د منګل او د بود په ورځ باندې چې دی مونږ ملاقات وکړو د خپلو ملګرو ډېره زیاته شکریه ادا کوم او امید لرم چې نننی پروګرام به ستاسو خوښ شوي اجازت راکړئ الله پامان